دغه فکر پیدا خو امام ابو حنیفه رحمه الله دغه منصب هم رداوه نه قبلاوه. ابو جعفر چې به هر وار کوشش وکړي نتیجه به د امام ابو حنیفه رحمه الله د طرفه رد او انکار و. دلته نو د ابو جعفر المنصور شک نور هم زیات شو چې اصلا خبره دا نه ده چې ابو حنیفه د زهد په خاطر منصب نه قبلوي، بلکې دا د ده د انکار سبب د دولت سره عداوت دی. ورونو، ابو جعفر المنصور یو وار نه بلکې څو واره او په مختلفه مجلسو کې پر امام صاحب د قضا منصب عرض کړی دی، خو زه به د ځینو مجلسو د دوی سوال او جواب درته رانقل کړم چې هغه ټوله د امام ابو حنیفه رحمه الله پر ثبات، شجاعت، زراکت او حاضر جوابی دلالت کوي. ابو جعفر المنصور د امام ابو حنیفه رحمه الله څخه وغوښته چې د قضا وظیفه پر غاړه واخلي. امام صاحب انکار وکړ. منصور قسم یاد کړ چې خامخا به دغه کار کوي. امام ابو حنیفه رحمه الله هم قسم یاد کړ چې نه کوي. ربیع چې د منصور د حضور حاضر باش و، په دغه مجلس کې حاضر و. امام صاحب ته وویل، آیا ته نه وینې چې امیر المؤمنین قسم یاد کړي؟ ته هم قسم یادوې؟ یعنی ته څنګه د امیر پر قسم قسم اخلي؟ امام صاحب د هغه په جواب کې وویل، امیر المؤمنین د خپلو قسمو پر کفاره تر ما زما د قسمو پر کفاره ډیر قدرت لري. ویل امیر المؤمنین علی کفاره ایمانه اقدر علی کفاره ایمانی منی، یعنی دا چې ته قسم یاد کړي او ما قسم یاد کړي، دی تر خپل قسم تیرېدلی شي، ځکه دته د قسم کفاره ورکول تر ما اسانه دي. او ابو حنیفه رحمه الله پر خپل انکار ټینګ. منصور د یو څه مودې دپاره بندي کړي، بیا یې راوغوښتي او د بل وار دپاره یې قضا فر عرض کړه. امام صاحب وویل، زه د قضا وړ او لایق نه یم. منصور ورته وویل، کذبت، یعنی درواغ وایه. امام ابو حنیفه رحمه الله د منصور دغه جمله د ځان دپاره دلیل وګرځاوه. اول امیر المؤمنین پر ما حکم وکړي چې زه د قضا لایق نه یم، ځکه ده ماته د درواغو نسبت وکړي. نو که زه درواغجن یم، دا معلومه خبره ده چې د قضا لایق نه یم. څوک چې درواغ وایي د قضا نه دی وړ. درواغجن ته نه ښایي چې قاضي دي. او که زه صادق یم، نو ما امیر المؤمنین خبر کړي چې زه د قضا وړ نه یم. سبحان الله، عجبه جواب دی. پاچا ته وایي، یا به ته رښتیا وایه چې زه قاضي یم، نو که دا خبره حق وي، معلومه ده چې زه د قضا لایق نه یم، ځکه کاذب باید قاضي نه وي. او که زما خبره حق وي او زه صادق یم، خو درته ومې ویل چې زه د قضا وړ نه یم. د دغه معقول جواب سره سره یې بیا هم امام صاحب و بندیخانې ته ولېږي، او بیا یې څو واره د بندیخانې څخه راایستی او قضا به پر عرضول. خو امام صاحب به وخلیفه ته ویل، یا منصور اتق الله، د الله عز وجل څخه وبیریږه، او بې له هغه چا څخه چې د الله عز وجل څخه بیریږي بل څوک مه مقرروه. والله زه پر خپل ځان د رضا په وخت کې مامون نه یم، یعنی په رضا او خوشحالي کې په ځان باور نه لرم، نو څنګه به د غضب په وخت کې په ځان باور ولرم؟ یو وخت منصور و امام صاحب ته وویل، شه ته د قضا منصب نه قبلوې، هغه هم د داسې سببو په خاطر چې هر وار هغه تکراروې، نو دا زما هدیې ولې نه قبلوې؟ ابو جعفر اوس تاکید غواړي چې امام ابو حنیفه ولې ماته نه رانږدې کېږي. ورونو، دا ډېر سخت موقف دی. دا د امیر المؤمنین د طرفه د امام اعظم رحمه الله د پاره اختبار او امتحان دی. ویل، شه زه به په دې راضي سم چې ته د زهد او تقوا په خاطر قضا او منصب نه قبلوې، مګر دغه هدیه چې زما د طرفه درځي ولې نه قبلوې؟ د امام صاحب رد او جواب په ډېر قوت او عزم سره و. ویل، امیر المؤمنین د خپل مال څخه شی نه دی راکړی چې ما دې رد کړی وي. که د ده د مال څخه یو شی راته راغلی قبول به کړم، مګر دغه چې ماته رالېږل سوي دي هغه د مسلمانانو د بیت المال څخه دي، او زه د مسلمانانو په بیت المال کې حق نه لرم، ځکه زه د هغو کسانو څخه نه یم چې جنگ او جهاد کوي. او تاسې د بیت المال څخه پیسې راکړئ
چې په خپل کورنۍ مصرف کوم او نه د مجاهدینو د اولادې څخه یم یعنی کوچنی نه یم چې خرڅ او مصرف راکړم او نه د غریبانو او فقیرانو څخه یم چې دغه مالونه واخلم. مقصد دا چې یعنی که ته د خپلو مالو څخه یو شی راکړې د هغه مانع نه یم، مګر دا چې ته د دولت او د عامو مالو څخه یو شی راکړې د هغه مانع یم، دا نه قبلوم. رونو دا د امام ابو حنیفه رحمه الله یو شجاعانه موقف او مواجهه ده، او په دې کې د امانتداری درس دی چې باید عام او د بیت المال مالونه څنګه اداره سي او باید پر خپلو مستحقونو مصرف سي. منصور چې دغه وچ او شجد جواب واورېدی، که څه هم ابو حنیفه یې نه و خوښ، خو په زړه کې د هغه احترام زیات سو. نو یې ورته وویل ښه، دلته زموږ سره اوسېږه، قاضیان به هغه مسلې درته راوړي کوم چې دوی په هغه کې سره مختلف سي. یعنی ښه دا چې زموږ هدیه نه قبلوې، د قضا منصب نه قبلوې، پروا نه کوي، خو پر یو بل نوی منصب به دې مقرره کړم. هغه دا چې ټولو قاضیانو ته به خبر ورکم که په یوه مسله کې سره مختلف سوه تا ته به راځي، آخرنۍ فیصله ستا سره ده. دا داسې منصب دی چې په هغه وختو کې قاضی القضا ورته ویل کېده، او په اوسنۍ زمانه کې وزیر عدلیه ورته ویل کېږي چې د قاضیانو مرجع ده. امام ابو حنیفه رحمه الله دا منصب هم رد کړي، ویل حتی د دوی مشوره هم نه غواړم. د امام ابو حنیفه رحمه الله رد او د منصبو څخه انکار شدید او قاطع و، مگر بالمقابل د امام صاحب هغه لوی شاګرد جلیل القدر عالم امام ابو یوسف رحمه الله د هارون الرشید په وخت کې دغه منصبونه قبول کړه، خاصتا دغه د قاضی القضا منصب بالذات. نو دا معلومه سوه چې علمای کرام په دغه باره کې هر یو داسې دلایل لري چې د ده قناعت په حاصلېږي، او دغه قناعت د هغه موجوده حکومت پر اعمالو بنا کېږي، او د هغه دولت په سیاسي دریځ پورې تعلق لري، او په خپله د دغه عالم په شخصیت او اجتماعي موقف پورې هم تعلق لري چې خلق وده ته په کم نظر ګوري. نو امام ابو حنیفه رحمه الله چې و عباسیینو ته په کم نظر کتل، او دا چې ده رحمه الله د اهل بیت کرام تایید کاوه، او د مسلمانانو په مابین کې په خپله د امام ابو حنیفه رحمه الله هغه لوی او لوړ مقام، دا ټوله د دې سبب وه چې ده رحمه الله دا بهتره او لازمه بلل چې خپل موقف او شخصیت داسې وساتي چې هېڅ خدشه ورته پېښه نه سي. ورون شاید یو څوک داسې فکر وکړي چې امام ابو حنیفه رحمه الله د زهد او تقوا په خاطر تحفې او سوغاتونه نه قبلول، او یادا چې دی رحمه الله لوی تاجر و ضرورت یې نه ورته درلود، دا هدیې نه وې ورته جایز. خدا خبره صحیح نه ده، ځکه امام صاحب دغه دولتي هدیې په شدت سره ردولې، خو د نورو خلقو علماو او لوی مشایخو هدیه قبلوله، هدیه قبلول ناجایزه کار ندی. فقط د امیرانو او حاکمانو هدیه ردوله او منع کوله، او امام صاحب هغه هدیه هم ردوله کم چې شبهه به پکشه و، د مشبوه سری هدیه نه قبلوله. دا یو قصه و تر کومه وخته چې د منصور او امام ابو حنیفه رحمه الله علاقه د شدت او تیزی و حالت ته نه وه رسېدلې. د دغه عادي حالت په وختو کې د امیر المؤمنین منصور او د ده د ښځې چې حره نومېدل په مابین کې یو اختلاف پېښ سو. دا اختلاف یې په داسې موضوع کې و چې د دوی په کورني ژوند پورې تعلق درلودې. د منصور ښځې حره وویل زه د خپل حق په باره کې انصاف شرعي حکم غواړم. منصور هم راضي سو، ویل ښه دی، د فقهاو څخه چې هر څوک ستا خوښ دی هغه به زما او ستا د فیصلې لپاره حاکم او منصب وګرځوم. د منصور ښځې حره امام ابو حنیفه رحمه الله اختیار کړ، او منصور هم په ابو حنیفه رحمه الله راضي سو. نو خلیفه و امام صاحب ته قاصد ورولېږي. امام صاحب راغی، اوس خلیفه د امام صاحب سره ناست دی، او د خلیفه شده حره هلته د پردې تر شا ولاړه. نو ابو جعفر المنصور ویل یا ابا حنیفه حره جنجال را سره کوي، د دې څخه زما حق را واخله.